عزت مندو دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا جړه دعا کولو مد د پاره دا د دې خبره ښکارا ثبوت دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خپل امت متعلق او د خپل امت د غم په باره کې چې نبی اسلام سره څونه د امت غم دی څومره د امت احساس دی چې کله انبیا د خپل قوم په باره کې خبره کوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خپل امت دا وریادیږي او هغه جاړي او هغه فریاد کوي الله رب العزت نه دعا کوي نو دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډیر زیات شفقت او مهرباني ده د خپل امت او د خپل قوم متعلق دا چې نور ډیر واقعات په دې خبره باندې روښانه او ښکاره دلیل دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خپل امتونو په باره کې او داغه د غم او داغه د مصیبتونو په باره کې او داغه من د شفقت او د مهرباني په وجه باندې ډیر جړل دي انس رضی الله تعالی عنہ فرمای نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ځل کله چې بعضی شهیدان او بعضی صحابه کرام دا غزوه موته کې شهیدان شوي نو داغه نه مخکې چې خلکو ته خبر لا نه را رسیدلې نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته دا خبرې بیان ک نعا زیدا و جعفرا و عبد الله ابن رواحه نبی کریم صلی الله علیه وسلم د زید او د جعفر او د عبد الله ابن رواحه رضی الله تعالی عنهم دا غوی د شهادت او دا غوی د وفات کېدو خبر دا اصحاب کرامو ته بیان ک چاغوی شهیدان شوی دی او بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم و فرمایل چې په غزوه موته کې هغه د مسلمانانو چې کوم اجنډا او کوم بیرقو هغه وی اخذ الرايه زید فاصيب و د مسلمانانو هغه جنډا زید ابن حارثه دا راپورته کړی و او هغه نیولې و تر دې چې هغه شهید شو ثم اخذها جعفر فاصيب او بیا جعفر رضی الله تعالی عنہ دا راپورته کړه و هغه شهید شو ثم اخذها ابن رواحه او بیا عبد الله بن رواحه دا راپورته کړه او شهید شو وعیناه ای رسول الله تزریفانی او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا غی سترګي دا د اوخ کنه دا را بهیدل او دا را روانی وی دا سی بی حد اوخ که دا نبی اسلام روانی وی دا غی دستور گونه دا بخپل اومد باندې شفقت او د مهربانی په وجه باندې او په بعضی روایتونو د صحیح بخاری کې دام راغلی دی حتی اخذ الرايه سيف من سيوف الله حتی فتح الله عليه بیا نبی اسلام فرمایل چې په اخر کې دغه جنډا او دغه بیرق د مسلمانانو یوی توری د الله د تور نه راپورته که خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه سیف من سیوف الله ففتح الله علیه نو الله تبارک وتعالی دغه په لاس باندې دغه غزوه موته فتح ور نصیب کړه لیکن نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا واقع بیانای د خپل امت د شهادت بیان کړي او هغه باندې شفقت او د مهربانۍ د وجه نه جاړي حضرت مند داد نبی کریم صلی الله علیه وسلم مقام دی خپل امت باندې د شفقت او امدارنګ د مهربانۍ او چې کله به د قران کریم آیاتونه نازلېدل او د هغې آیاتونو کم تفسیر او معنا ته به حاجت و نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه به صحابه کرامو ته بیانوو صحابه کرامو به عملی او نظری طریقه باندې هغه یادول او کله کله به بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم
د صحابه کرامو د حالاتو نه متاثر شو. کله وجه صحابه کرامو خپګاونو هغوی باندې بغمو هغوی به کله جړل، نبی کریم صلی الله علیه وسلم به په دې وجه باندې چې هغه به په دې خپل امت باندې ډېر شفقت والو نو هغه به په دې باندې متاثره شو. ډېر کره ته به د هغې د سترګو نه اوښکې توی شولې، ډېر کره ته به هغې چې دی وجړل، ډېر کره ته به د هغې په جړا کې چې دی آواز به و. دا د نبی علیه السلام هغه شفقت او مهرباني بیانوي موږ او تاسو ته.